This is milk glass. In Pashto, we call to milk shide. Shide. Shide mean milk. The shide tsham. I am drinking milk. I am drinking milk. The shide tsham. Shide gatawar khwada di. Shide milk is a healthy food. Arya darwaza khlasa ka. Milk is a healthy food. Shide gatawar. خواړه دی ګټور خواړه مین هیلتی فود خواړه مین فود هیلتی مین ګټور ګټور دا د غوا شیدې دی دیس از کاوز ملک څوک واریا دا د غوا شیدې دی دیس از کاوز ملک د غوا شیدې مین کاوز ملک د غوا شیدې کاوز ملک زه شیدې څخم I am drinking milk. Drinking means tsham. Milk shide. Shide gatawar khwada di. Milk is a healthy food. Gatawar khwada mean healthy food. Gatawar khwada healthy food. Da dagwa shide di. This is cow's milk. Dagwa shide mean cow's milk. Gwa. Gwa mean cow. Gwa. Gwa mean cow. Shide. Shide mean milk. ګټور هیلتی ګټور هیلتی خواړه مین فود خواړه مین فود شادی اربیزو مین مانکی شادی اربیزو مانکی شړومبې یا تروې لسی شړومبې یا تروې لسی شړومبې شړومبې شادی شادی درنو ملګرو پښتو زده کړه فیسبوک پانه یوټیوب چینل سبسکرایب او خوښ کړئ د نورو ملګرو سره شریک کړئ غزان اور زما فیسبوک دی او دا هم زما ټویټر او لینکډین که تاسو غواړئ چې خپل کور کې مو بچان یا خپل پښتو زده کړئ یا لیک لوست زده کړئ یا ژبه زده کړئ زموږ سره تماس ونیسئ آنلاین درسونه لري